اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. یو ځل بیا زه تاسو ته خپل یوټیوب چینل باندې د ایبل سکول چینل باندې هرکلی یم. نن به مونږ ایم ایس وورډ کې ویو مینوس کوو. آلریډي ما سلیکټ کړې ده. ویو مینوس کې زموږ سره دا په سکرین باندې دا یو څو کمانډز ښکاري. نن به دا مونږ ډسکس کوو، نور به مو ورسره ډسکس کوو دا ټول کمانډ. خو په دې کمانډز کې چې کوم دی نو ایټ ا ټایم موږ یو کمانډ اپلای کولی شو. آلریډي دی کې کمانډ اپلای دی پرنټ لی آوټ، د کوم سکرین چې ښکاري نو پرنټ لی آوټ انداز کې دی. فل سکرین دی ورکو نو دا به دې انداز کې راشي. دلته کارنر کې تاسو وګورئ دا کلوز بټن پکې په خپله راغله، نو چې کلوز یې کړو نو دا به واپس نارمل شي. ویب لی آوټ چې کله د دې ځای نه موږ د دې زوم سیوا کړو، زومینګ د دې 100% دی. که پرس که دا مونږ ورکو د دې ځای نه پرس که مزید سیوا کړو نو دلته دا سکرولینګ راغی. ځکه چې زومینګ غټ شو، لیکل سایز صرف په سکرین باندې پټ شو، په پرنټ باندې به دا نارمل وي. نو دلته اټومیټیکلی چې کوم دی نو دا فیسیلیټیز مونږ ته راغله، دا لیفټ رایټ سکرولینګ زموږ سره راغی. سکرول بار دی ته مونږ وایو، پیج چې کوم دی نو مونږ لیفټ رایټ ته موو کولی شو. او چې کله پرس که دا 100 وي نو دا به بیا آف وي. نو دا که پرس که مونږ ویب لاوټ ورکړو نو دا به بالکل زموږ سره فکس راشي، لیفټ او رایټ ته به بیا موومنټ نه کوي. که 100 وي نو هم به 100 سټایل کې لیفټ او رایټ ته موومنټ نه کوي. ورپسې آوټلاین چې کوم کمانډ مونږ پرس کړو هغه بټن داسې دباو شي چې کوم کمانډ اپلای شي. آوټلاین کې دلته پرس که دلته مونږ ولیکو 10، دا یو لاین دی نو دا مونږ ټاپ اینډ باټم ته په دې وړو وړو بټنو په مدد باندې بدلوي. ورسره دا مختلف آپشنز راغله، دومره ضروري نه دي. که دا کمانډ واپس مونږ ختمو نو کلوز آوټ لاین ویو چې کوم دی نو دا مونږ کلیک کړو نو دا واپس ختمیږي. دا زموږ سره بالکل نارمل انداز باندې شو، په پرنټ لی آوټ کې شو. خو 186 د دې زومینګ دغه دی، وګورئ 186. نو دلته دا منځ چې کلیک کړو نو دا به بالکل زموږ سره 100 یا 99 کې راغی. دا ویو کې دا کمانډ دی. اوس دلته وګورئ لیکلی دی 1، دا کرسر چې ولاړ دی 2، پوینټر چې ولاړ دی 3 4 5 6 6.5. دې ته موږ څه وایو؟ رولر وایو. دا د دې ځای نه موږ آف کولی شو او آن کولی شو. ګریډ لاین چې ورکړو نو دلته دا ګریډ لاینز به راشي. اوس په دې کې بل کمانډ دی ډاکومنټ میپ. ډاکومنټ میپ ډېر اهم کمانډ دی. اوس په دې کې ما لږ لیکل کړي دي مختلف چپټرز باندې، دلته دا لیکل ما کړي دي. پرونی کمانډ کې مونږ دا کړو نو په دې کې مونږ هیډینګز ورکړی دی. دا اوس وګورئ سکرولینګ باندې زه ښکته راغلم، دلته هیډینګ آلریډي مونږ سټډي کړی و. فرض که دلته بل یو چپټر زه ورکوم، چپټر 4. اوس دې له هیډینګ ورکوو نو د دې سلیکشن به وکړو، هوم ته به لاړ شو او د دې ځای نه چې کوم دی دا هیډینګ زموږ سره کمانډ دی، د دې ځای نه موږ ورکولی شو. هیډینګ 1 به دې له ورکوو نو دا زموږ سره هیډینګ 1 شو. ښه، یو داسې چل کوو چې ستاسو دغه یې د کنسپټ کلیر کولو لپاره داسې چل کوو چې دلته اوس مونږ یو بل هیډینګ ورکوو چې هغې له مونږ ورکوو چپټر 5. خو ټیکسټ ما ولیکل خو دې له مونږ هیډینګ کمانډ ورنه کوو، هیډینګ کمانډ ما ورنه کوو. نو اوس که مونږ خپل کمانډز ته لاړ شو، دا ټول ریکوایرمنټ ما د ډاکومنټ میپ لپاره دغه کړه. نو دلته اوس وګورئ چپټر نمبر 5 نشته، ځکه چې په سکرین شته دی خو په دې ځای کې نشته. اوس د دې ډاکومنټ میپ څه فایده ده چې کوم یو ټاپک مونږ کلیک کړو نو دا به په سکرین باندې نمودار کېږي. چپټر 3، چپټر 2، چپټر 1 یا ویلکم ټو ایم ایس آفیس فرست لاین د هغې هم پکې راواخیستو. نو دا ډېر مزیدار کمانډ دی. زومینګ په مدد باندې مونږ د دې زومینګ 100 مونږ ورکړو نو دا 100 شو. د دې ځای نه هم چینج کولی شو، مخکې هم تاسو ته اپلای کړو او د دې ځای نه هم ورکولی شو. د دې ځای نه فرض که میکزیمم دا مونږ 500 په مخکې ورکولی شو، او زوړ ورژن کې دې کې به فیسیلیټیز سیوا کړي، دا زموږ سره 500 شو. دا صرف په سکرین باندې پټ شو. که فرض که مونږ 600 ورکړو دا نه اپلای کېږي. مقا زوړ فیسیلیټیز دي 10 to 500. دا میسج the number must be between 10 to and 1500. No 500 sorry 500 ته موږ سیوا دا نشو ورکولی. واپس 500 کو
دا 500 شو او که 100 ورکو نو دا 100 شو. 1 پیج زموږ سره کمپلیټ پیجز ښایي. 2 پیجز بیا زموږ سره په سکرین 2 پیجز ښایي. پیج ویډ مطلب دې انداز کې به راشي، ویډ نارمل انداز کې به راشي. نیو وینډو دا ډاکومنټ 1 دی، د دې یو عرضي یو کاپي موږ ته جوړوي. دومره خاص دا پرمنټ نه وي، بس عرضي کاپي جوړوي د دې. ښه ارینج آل. اوس دلته تاسو وګورئ موږ سره 9 ټیسټ یو ډاکومنټ 2 دی، 2 فایلز کولاو دي. ارینج آل دواړه زموږ سره ارینج کوي، بره او لاندې دواړه زموږ سره ارینج دي. چې کوم یو موږ میکزیمایز کول غواړو نو دلته به هغه سلیکټ کو او په دې کې به دا میکزیمایز بټن د دې ځای نه کلیک کو، میکزیمایز بټن دا به په سکرین باندې واپس فل شي. سپلټ ډېر مزدار کمانډ دی. سپلټ په مدد باندې اوس موږ وایو چې یاره دا چپټر 1 او چپټر 5 وایي په یو ځای ماته په سکرین باندې ښکاره شي. نو سپلټ ورکو، دا ماوس نه دا دغه انداز دغه شو چې کوم ځای کې ته سپلټ کې نو په هغه ځای په دې منځ باندې سپلټ کوم نو بس په منځ باندې دا سپلټ شو. اوس دلته لاندې سلیکټ کو او دلته اوس فرض که راوړم، فرض که این ته ورسېږم، این نه واپس زه اوس دلته سکرولینګ استعمالوم، دا د دې نه دا سکرولینګ استعمالوم. ټیک ده، نو دا سکرولینګ مې راوستو، دا چپټر 5 شو. اوس مې برعکس سره کلیک کو او دلته به چې کوم دی نو موږ 1 راوړو، دا زموږ سره 1 شو. اوکې، نو دا زموږ سره نننی کمانډز وو. اوس هغه کمانډ تاسو وګورئ دلته چې کوم دی نو ریموو سپلټ راغلی دی، واپس ختمولو لپاره به موږ ریموو سپلټ دا چې کلیک کو دا به ختم شي. نن دپاره ویوز میون کې دا اهم کمانډز موږ ډسکس کړه، دا نن دپاره پوره دي. کلیپ لنډ کېږي. اوس اجازت غواړم، فی امان الله، شب بخیر.